الماني او زي يخمي الشيء اللي تاسو بيروي نزول تتوجه من الهم عاشي يخمي للنفري سيني ورفر على العكا يخمي للنفري سيني ورفر على العكا او اول شيء دا مير خو خدا سپوسی فاشنا زور قرآن جانان تخبود محبت مرید نشتا جانان تخبود محبت مرید نشتا لگ نور بدر نوار مدب نور قرآن زمانگا دیر خوب گران ملما دیر خون ملما زمیر خان زمیروس تشریف راو زور تاکنیل ملما ایمرجنسی تو مریض کے ہوتا نو ابھی لگ جی ہو جما دے مکھ نمبر اور کوما بلنا اور کوما سوشل میڈیا سٹار اور غیر فوکل شاعر قابل زمین خان زمین تشیا کرائی شروع کا سو مخاطی بشیرا چشپک کے لیے لفظ رد میں رہتا ہوا ہے نو بیان کے ملامہ سے خبریں گے مل گئے لیے کلمه لس سورتون را تقوی این رو بیان که ملاپس خبر که ملگره دیم چه در غریبه پهر پی غور خلق زانو نوج دی بچه ساتی و پهر لور خلق زانو نوج دی ستا سر پور که دو ستا سر قدر نشتا ستا پا دی لور بانده خود رو خلق زانو نوج دی Oh.
دیگی پجون دن باندے بنا گے گے زماد ازر بش و خون باندے بنا گے گے سنگا دیگی پجون دن باندے بنا گے گے دنن کی سکوا رازی بکنا دعوایا سمجھے دی خبری دی بستے کا نا
ماشومتوب رازي هغه زموږ ستاسو ماشومتوب رازي کله کله ځان ته یادوي که نه ما درته سویلې خو بس هېر مې شوه ما درته سویلې خو بس هېر مې شوه رښتیا قبله به راځې که نه ما درته سویلې خو بس هېر مې شوه رښتیا قبله به راځې که نه اوس اختر نه ګیا انتظار کې ته اوس اختر نه ګیا انتظار کې ته شر بلوي عمرې کوې که نه بیا لاس اوچت کړئ ووایئ چې دا خبره سپینه شي او مړه نه شي
تعالش هغه خلک چې څوک دا غواړي چې دا خاوره دې بیا په مختلو وي او رنګینه شي. تعالش هغه خلک چې څوک دا غواړي چې دا خاوره دې بیا په مختلو وي او رنګینه شي. وایي چې ټوپک به مات کړم قلم به واخلم د ترقۍ په لور قدم به واخلم او تعالش خفګان د تربور نه غواړم شریک په ډېر مره کم به واخلم. شبه شر ولا عندكم وبوسوا. الله ينور.